نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام، محترم دین اسلام باندې مین د زیدې زما مشرانو، زما همزولو، زما بچو، الحمدللہ یو مبارک او مقدس مجلس دی. یقیناً چې ماته په دې باندې ډېره خوشحالي ده. او خوشحالي په څو وجوهاتو باندې ده. یو خدا ده چې دا یو ډېر پاک او مبارک مجلس ده. او د داسې مجلس په باره کې دي چې الله تعالی د رحمت فرشتې هغه راولیږي، او په داسې مجلس باندې الله هغه فرشتې چې راولیږي، هغه فرشتې د خپل رحمت وزرې هغه خوریږي. ځکه چې داسې مجلس هغه د الله جل شانه د رضا او د الله د ذکر د پاره وي. دلته خو موږ نور څه خبرې نه کوو، نه د دنیا دارۍ خبرې کوو، نه د دکاندارۍ کوو، نه د زمیندارۍ کوو، نه څه نور څه مقصد دی زمونږ. د دین خبره ده، د دین په نسبت باندې ناست یو. کنه هر سړی خپل خپل کور دی، د هر سړی یخنۍ موسم دی، دې ټایم بړستن کې ناسته خوند کوي، اور سره ناسته خوند کوي. خو هر یو خپل کور پریښی دی، راغلی دی، نو د دې نه پته دا ولګېده چې یقینا دا د رحمتونو والا مجلس دی. ټولو نه اول په دې باندې سره زمانه ټولو ته شکر پکار دی چې دا ټیم دا وخت په نورو دنیاوي لغوه کارونو کې د وخت تیرولو په ځای باندې الله مون ته میلمستیا راکا. جماعت ته خو ویلی کېږي د الله کور، نو د چا په کور کې ته څومره سات ناست یې. نو مونږ پښتانه ځان ته غیرتیان وایو، هلکه ما کره میلمانه دي. مونږ کوشش کوو چې ښه نه ښه شی راوړو، میلمه ته مخې ته کېږدو، د هغه عزت او اکرام وکړو. نو الله خود ټولو نه لوی غیرتی ذات دی. کم کم شی به مونږ ته را نه کړي، نو چې په داسې لوی مجلس کې ناست یو، په هغې چې هر څومره شکر وباسو هغه کم دی. دویمه خوشحالي ماته په دې باندې ده چې دغسې سلسله چې هغه زمونږ د جامعه دارالعلوم حقانیه او د اکوړي سره تړلی وي،
زمون د پاره لویه د فخر خبره ده. زمون د نیکه بابا جی شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق صاحب نور الله مرقده، الله دې د هغه قبر د رحمتونو نو د انواراتو نه ډک کړي. دا پنځه او یو کالو نه د حقانی دا مدرسه چې دا بوټي هغه کرل. الحمدللہ د دې شاګردانو اوس به حساب دي او دا هغه خپل دا عادت چې داسې شاګرد ورالو لکه عبدالله مولوی سے، یعنی په جمعات کې ناس درس و تدریس سره وابسته، د قرآن سره وابسته، او ټولو نه زیات چې ماشومانو ته به نورانی قاعده خور ای ته به غاړه ورکوله د خوشحالۍ. وی بچی ته اصل کار کې ځکه چې دا ماشوم د ده دا شخصیت تا د دې وړوکوالي نه په کومه طریقه روان کو دی به تر اخره پورې دغه سي ځي. نو اوس دې نه اندازه واخلئ چې مونږ او تاسو خپل بچی ته د الله نوم وښایو او دغه د الله نوم دی تر مرګه پورې اخلي او بی حساب زله یې اخلي، نو څومره ثواب پاکستان کیږي. نو چې داسې ځای ته زه راشم او د حقانیې هر یو استاد لاړ شي او مونږ د حقانیې بچې وګورو، الحمدلله اس میدان د غي نه خالی نه دی. لیکن چې داسې ځای ته راشو دا زړه مو باغ باغ شي. دا د الله لوی کرم دی. مونږ او تاسو، ما تاسو ته وایي چې دا الله نعمتونه په انسان باندې انسان هغه شمارل نشي کولی. وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، د الله د نعمتونو شمار ته نشي کولی. او قران کې بل ځای دی چو ولو انما في الارض من شجره اقلام والبحر يمده سبعه ابحر ما نفذت كلمات الله. چکت دا ټول سمندرونه راواخلې او سیاي ته جوړ کړي او دا سمره بوټي ونې دي ته د دینه قلمان جوړ کی او لیکه د الله نعمتونه او دغه و سمندرونه سیاهي ده ختمه شوه او ته په دې کې و نور ورواړه بیا به هم دا سوزونه ختم شي د الله کلمات نه ختمیږي. الله دومره لوی ذات دا مونږ او تاسو ټولو نه اول د خپل پیدایش ته خپل تخلیق ته غور وکړو، د څه شي نه پیدا شو او سره نه جوړ شو. تاسو کې یو انسان دا دعوه نه شي کولی چې نه ما مخکې درخواست کړی و، ما سوال کړی و چې خدای پاکه ما انسان پیدا کړ. تاسو دنیا کې ګورئ بے شمار مخلوقات دي، اوبو والم دي، اوچی والم دي، بعضو ته موږ ډېر په سپک نظر ګورو. په دې نالۍ کې ګورئ ګنده ګنده واړه واړه چینجیم شته. نو که ستاسو زما په ځای باندې الله هغې ته د انسان شکل ورکړی وي او دا غی په ځای زه پیدا کړی وای ما به څه کړی؟
د دې نعمت شکریہ ادا کولې شي. پدغه کې وګوره په دنیا کې ډیر انسانان هغه نیمګړی وي، د چا خپي معذوره وي، د چا لاسونه کاغه وي، د چا سترګه یوه وي، د چا بالکل نه. دغه ځای کې اوس هغه مخامخ کو ځانم مخامخ دا څومره لوی نعمت دی. او د دین زبیا داسې تر مرګه پورې کما کما خبره ده چې هغه ستا دپاره نعمت نه ګرځي. او ټولو نه لوی نعمت چې د هغې جواب نشته، نه ته اوس د هغې شکریا ادا کولی شو. په دنیا کې وګوره بې شماره مذهبونه ول دي، پاغی کہ اللہ ستاو زما انتخاب کئی پا امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا سمر لوی نعمت تے. دا دی من جواب او شکر لشو ادا کولے چی دا جواند ہر ہر سیکنڈ کی منگا دا دی پا بدل کی دا شکر سجدہ ادا کو بیام نشکر. دا الحمدللہ لوی نعمتونه دی چې الله توزه وابسته کو د جمعات سره، توزه وابسته کو د قرآن سره، توزه وابسته کو د دین سره. دا لوی خبره ده. په دنیا کې داسې ملکونه هم شته، په دې پاکستان کې داسې ځایونه شته چ دم را گئی تو پتا تھا کہ ماتا مسلمان وے لے کی تاغت ہوا یا کلیما اگر نہ ورزی ور تو کلیما سشید تمنگ پتے سیاست دانا نو کشتہ باز دس داغی ویڈیو گان موجود ای قل و اللہ وحد نشیوے یو پجلسہ کے اترے دو پپینڈائی کی وہی پڑھا درود شریف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. دا حال دے منگا تاسو باندے دا اللہ دا نعمتوں باران دے کو پوئی کو پینا شکر نو باس خب باوجود دا دے ہر سنہ اللہ زمون دی جوان دا پارا یو ضابطہ جوڑا کڑی دا، یو قائدہ جوڑا کڑی دا. تاسو منگا گورو پا بازار کی پا دکان کی منگا یو مشین واخلو دا کور دا پارا، ہر قسم مشینو نبی، موبائل واخلو منگا، بلشے واخلو، ورسارا گورا پا ڈبی کی یو کتاب چپ رہتا بھی لیدلی مدا کر آدھا سدا پا روی دا آغا مشین دا چلولو طریقہ دا چھ پدا سے طریقہ با چلے نو بالکل با صحیح چلی کتا دی نا دی الٹا طریقہ استعمال کنو آغا با اس وزی خراب بچ دا طریقہ ہم انسان دا اللہ ناغشتی دا ستاو زما مثالم دا یو مشین دے پا دی دنیا کی او اللہ زمونگ سر یو غلط کتاب قرآن پاک را لے گلے چے زما استاد جوان دا تیرولو اغا اصول دا معاشرت او دا عبادت ہر سپاغی کی موجود دی لکتا سو دا سلورم اسی بارا ختمک اگو رہی چھے پدے کہ دا کم رشتو ذکر دے دا دے پاخری آیات کے اگو رہی من راغلی دا چھے تداغی سرا نکاہ نشے کول
دغه شان دی بوز درته په دې پنځم سپاره کې مرازي ان شاء الله. ابتدائی آیت د دې سلیرشتم آیت نه تر د سورت د اخره پورې ټول مسائل اغستا د معاشرت دی، چې هغه بیبیانو سره نکاح نشي کولی چې خاوندان موجود دی، د شرابو د حرامېدو حکم دی پکې، د منز او د پاکۍ حکم دی پکې، او منز یو داسې عبادت چې پتہ کا صورت کې راغلی. انشاءالله مولانا بدر تخ په تفصیل سره وای، او یقینا زما یقین دی چې دلته څنګه وخت تیر کړی دی په کوڑی کې، تاسو په سلور سپارو کې ددنه ښه مطمئن اوسئ، مطمئن ته پاتې شوی یی کن پوی کړی یی په هر هر آیت باندې الحمدللہ. مخکې بنده غسی وی انشاءالله تفصیل سره به بیانای در داسې عبادت چې دا غي په جهاد او په خوف او د یری په ټیم کې د پرې خودو اجازت نشته. هغه مسائل به راځي درته په دې کې چې په جهاد کې به مونږ څه چل کې، سو گروپ به جوړې د مونږ گزارو، په څه طریقې سره به مونږ کوي، نو داسې قسمه مسائل اگر ټول درته د وضاحت سره بیان شوی دی. نو چې داسې کلام شته بیا دې مونږ بل طرف ته ولې ګورو؟ نن مونږ د دغې نه مرعوبه یو، زمونږ د خبرو زیاته حصه څه وي؟ مونږ چېرته دا نه وایو چې زما قرآن کې دا راغلی دی، مونږ وایو یاره دا فلانۍ خبره کې وګوره امریکې څه ویلي دي، چسه خبره کوم وای انګریز په دې تحقیق کړی دی، فلانی دې باره کې دا ویلی دی، او چې مخکې رسته وګورې که نه د هغې اصلي رپورټونه وګوره، هغه ټول د حضور علیهم الصلاة والسلام په هره هره خبره باندې هغې ریسرچ کړی دی، او څوارلس نیم سوه کاله پس هغه دې وینا ته مجبوره شو، هلته پې خپله دکانداري خرابېږي، خپل مذهب پې خرابېږي، دا خبرې بار نه راوباسي، ای مجبوره شو په دې باندې چې قرآن څه وایي هغه حق دی، حضور علیهم الصلاة والسلام چې څه فرمایلي هغه حق دی. نو زما رونو دا قرآن الحمدللہ لوی نعمت تے زمونږ د پار، تر زمونږ د مرګه پوری او باقی راتلو والا خلکو ته پاره تر د قیامت پوری، دا یو هدایت تے یو کلا والا را تا ته د ژوند تیرولو اصولم خی کرستو ستا ستا مړې وشو د هغې نه بعد به ته سکه ټول معاملات او احکامات پکې دي، بیا دې زه ولې یو خوا بل خوا ځم؟ نو زما رونو د دې قدر وکئ، دا ګورئ د الله لوی انتخاب دی، دا ماشومان ګورئ الله د قرآن د دولت ورکړل، دا الله منتخب کړ، قرآن څه دی؟ دا د الله کلام دی. یو بزرگ نه چاته پوس وکړو وی وخت څنګه تیریږي، وی ډیر زبردست وی الله سره خبرې کوم، کله زه کوم او کله هغه کوي، کله هغه زما اوري کله زه د هغه اورم. نو یو سړی ورته غصه شو، ورته چې تا ته څه ویل لګې؟ وی ټیک درته ویم، وی بس کله مې زړه وشي چې زه الله ته خپله واورو، وی یو دس وکم او د مونځ نیت وکم، نو دا مونځ کې چې زه څه ویم دا څه شی دی؟ دا
زما فریاد دے کر سورۃ فاتحہ وګوره دا څه شی دی دا ټول دا انسان فریاد دے او اللہ تے اوری سڑے چا خدایا پاک از پا ہرا ہرا خبر ہے کہ تا محتاج ہے خپل احتیاج بخکارا کے اللہ تا کتا منزو کو یو دو رکاتا کتا یو سپارہ تلاوتو کتا بلدنے کئی کارو پدی مستی گما دا اللہ شکر و باس اللہ در تپزڑ کے واچولا اللہ خپل کور تمل مکی چراشا اللہ پتا سے مجلس کے کینو لی چپاغی کے دا قرآن تلاوت او دا اللہ ذکر کی دا تا اللہ بلل مل مکڑے نوی چزل میں اوشی چز خبر او کما نوی او دا سو کما منستا او درے کما او چکل میں زلو گوڑی چھو اس اللہ او رما وہ یو دسو کہ میں قرآن روال میں آگے تک نا قرآن سے شاید اللہ خبر ہی دی کر نہیں تو اللہ کلام وہی کر اللہ تا تراستولی احکامات دی استا دا جون تیرولو طریقہ دا نہ دا سر شوی دا اللہ خبر ہی شو دا اللہ کلام شو نہ زمان رونو دا جون مقصد دا غو گرز قرآن کریم دا زمان دا بارا یو ہدایت تے یو لارا دا کتا دے نمان گزان کٹ کو خدا ہر چیز نہ کٹ شو او کتا دے سر مزان وابستا کو نو دغا قرآن پا ذریعے سر اللہ تعالیٰ قومونا اغیتا ہدایت ورکی پا عربو کیو گو رہی پا جہالت کے داغی نزیاد سوکنو پا جگڑو کے داغی نزیاد سوکنو پا زد کے داغی نزیاد سوکنو پا بادرائی کے داغی نزیاد سوکنو او پا ذہانت کے داغی نزیاد سوکنو کچھ دغا قرآن اونی ولو اللہ ہدایت ورکو لڑا لگا دا اسمان سطوری اگر زیدہ او تاس و منگا اس داغی نم چی اخلو نو رضی اللہ عنہم و رضو عنہ دا ورسروائی اللہ غی صحابہ اگر زو دغا قرآن برکت پدی دنیا کے داغی نپس نور اولیاء اگو رہی شیوخ اگو رہی اکابر اگو رہی دا لوی دولت اللہ پا سشی ورکو دا اللہ پا قرآن ورکو نو دا یقیناً چی دا خوشحالی خبر دا ستاسو دا پارا خصوصاً زمان دا پارا و مومن چی منگا دا حقانی یو بچے او گور چی اللہ غنہ دا دین کار خلی اللہ غنہ دا خپل کلام او دا رناغانو دا خوریدو کار خلی او تاسو دا پارا چی لوی نعمت تے عبداللہ مولی سے درد دا کہ پتہ گا جماعت کے اگر مدرسہ در تعباد اکا دا غستاسو بچی دی دیتا با اس قرآن رسی دا قرآن دا رنگان برسی گویا دا جماعت دا مدرسہ دا داسی شو لکا دا علم سمندر شو دا ہدایت اگر رنگان شو دا غی سمندر شو دا غی یو یو معشوم دا نهر دستاسو کورنو دا دا اسم وی معرض خلقو دا چگورا نعمتونا اللہ ہر سڑی تا ورکی ملا تیم ورکی خدیر ورکی دلو کے سوک نمری اول خو ملا دمرا حریص نہ دے چاگا حرسو کی او خپل دا مخدم بی نورا کی خپل کپڑے دم خیرن خچنے کی او خپل رز و شپا اگر دی پا دنیا پس منده وی چیزی دی دنیا دی را جمع کن ملا صابر او قانع دی پا خپل مسلح بانده الحمدللہ خپل قرآن سرا او دا کتاب سرا پا تعلق ساتلو بانده و یقینا تاسو نسوال کئی دا علم دا نسبت چه ده ده دین سر تڑلے ده ده جماعت سر تڑلے او ده مدرسے سر ده یو سوال او احتیاج تا تا کئی داغی در دلاس ام نیسی و جولی ام نیسی او اگر داره چه تخبل بچی را والا کی نو پا جماعت کی
دغه سوال درته مولا کوي بس چې کټول بچی دی نه وي قرآن خو پټول ووایا او کټول نه وي نو یو پکې خامخا علم ته دین ته د الله لارې ته وقف وجہ دادا چې پدی باندې یو مولا طالب عالم دا علم ډیر په ګرانه حاصلېږي ګور اته کالا لس کالا یو لس کالا چې دا مکمل ټوټل وخت ګوري کنه چې دا یو سړی مفتیم دی عالم هم د دې لپاره اتل لس کالا پکار دی دا اتل لس کالا علم دا د خپل کلی او د محلی د پاره کړی تاسو دا تعاون کوئی دا مولا سر او دا عالم سر چخبل بچی را ولی جماعت کے کی نوائی ورطا قرآن بلاس ورکی چی مولای سے تا ندا غوارا او مولام در ندا غواری اللہ تا دی مولای سے بھاری او مولای سے بچیوی دا مقصد اغال حاصل شی مزمارونو تاسو تا مبارکی در کوم دا دی سلور بچوم چې دا قرآن دا نعمت الله دای ته ورکو او تاسو هم دا څلورم سپاره ختمه ده پنځمه به تفصیل سره دای درته وای انشاء الله والمحصنات ډیر احکامات دی په دې کې دا لسو منټو شلو منټو خبره نه ده کم ترتیب سره چې دای لګیا دی یو یو آیات دوه دوه آیات هغه به درته وای انشاء الله نو زما تاسو د دغه اپیل دی چې تاسو د قرآن دی مجلس سره دی ترجمه سره تفسیر سره ځان تړلی ساتئ چې د ورځې مو که هر څومره کارونه وي خو دې ټایم د ماښام کوئ تاسو ماښام دې مونږ ته خامخا ځان را رسوئ دا د مولای صاحب په غاړه باندې یو ذمهواري ده هغه د مدرسې نه د کوړي مدرسې نه بلې نه بلې نه چرته چرته چې ده سبق ویلی دی د باندې استادانو دا ذمهواري اچولې ده لویو لویو اکابرو دا ذمهواري اچولې ده او د حضور علیهم الصلاة والسلام نه دا ذمهواري را روانه ده په هر یو مولا طالب او عالم باندې نو چې پټکه او تړي هغه ستاسو د خدمت ته پاره کی نو نور بس در کی دغه علم دې دین دې او رڼاګانې دې دا بدر ته در کی الله تعالی دې د دې دا خدمات په خپل دربار کې قبول او منظور فرمای او الله تعالی دې دا مدرسه ماشاءالله ډیر ماشومان دي زمونږ حقانیت چې شروع شو په اول کال باندې زمونږ نیکه سره مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه سره اته طالبان راغلي د دارالعلوم دیوبند نن وګورئ الحمدلله درې نیم څلور زره طالبان دي پوره خار دی چې وی ګورئ کنه په یو مجلس کې پکې ګرځېدم نشي ټوله مدرسه کې دومره لویه مدرسه ده الله جل شانه دی دغه مدرسې دا ټولې د جامع دارالعلوم حقانیه شاخونه وګرځئ او په کم کم ځای کې د حقانیه د بچی د دین په خدمت کې لګیا دي الله دې د دې د خدمات قبول او منظور کړي او الله تعالی دې د دې نه د علم د رڼاګانې خور